د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام راولی ته خراغلاس طالبانو ته یو څه سیمې سپارل په دې نوم چې دلته به د وکولی شي چې حکومت سره خبرې اترې وکړي مذاکراتو کې د سولې په نوم باندې د یو څه وخت نه دغه وړاندیزونو باندې په مختلف شکلونو باندې خبرې کېږي. یو وخت کې امریکایانو پیشنهاد کړی و چې نهه ولایت حاضر دي طالبانو ته وسپاري په دې شرط چې طالبان د امریکا پوځي اډې ومني. په هغې وخت کې دغه وخت حکومت هم دې پیشنهاد سره مخالف و، د حامد کرزي و خپله طالبان هم دا خبره رد کړله، دا پیشنهاد یې رد کړ چې ولایتونه ومني. لیکن په مختلفو نورو وختونو کې په یو ترتیب باندې دا خبره بیا بیا تکرارېدله. اوس د افغانستان د حزب اسلامي مشر حکمتیار صاحب نیویارک ټایمز سره په یو مرکه کې دا خبره یاده کړې چې یو سیمه د طالبان ته وسپارل شي تر څو د هغې زده وکولی شي چې حکومت سره خبرې وکړي. دغه سیمه کې به بهرنیان هم نه یو، افغان ځواکونه به هم نه یو، د امن یوه سیمه به وي. گرچه دسته تجربه از دل مخکم شو و مساقله که خود آقای نتایج خود دیر خراب و تل دامی سیم آقا دا امن پسیمی نه آقا خو سخت دا جگری پسیمی بانی بیا و اختلا داغ پیشنهاد ولی بیا بیا تکراریگی، داغ موضوع ولی بیا بیا مطرح کیگی. دا دی خبر معنی افغانستان دا که یو سیم من یو قوت دا چا دا طالب تسپارو، نو دا افغانستان پا حسنی سیاسی وضعیت که پا حسنی سیاسی قومی و ژبنی تقسیم که او د قدرت په دغه اوسنیو و مختلف و مراکزو که د دې پیشنهاد معنا او نتیجه به افغانستان دپاره څه وي، په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګری دی پوهنوال صاحب اسد وحیدی، پوهنتون استاد او سیاست شوشنونکی. زمونږ بل میلمه دی استاد موسی فریور، د کابل پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو استاد. موږ د مولوی صاحب شهزاده شاهد ته هم بلنه ورکړې وه چې موږ سره په بحث کې ګډون وکړي، تر اوسه پورې رانغی. نو که د بحث په جریان کې راغی موږ سره به ګډون وکړي. خو زه یې رانغی نو زه به تاوان شوي. ستړي مشي، په خیر راغلی وحیدی صاحب. دغه پیشنهاد بیا بیا تکرارېږي، دغه پیشنهاد چې یو سیمه طالبانو ته وسپارل شي، د افغانستان اوس کوم سیاسي او ژبنیز او مختلف تقسیمونه چې په افغانستان کې وقت نیوي، په همدې شرایطو کې یو سیمه طالبانو ته سپارل دا به سولې سره کومک وکړي او که نه؟ څنګه پیشنهاد دی تاسو څنګه ښکاري؟ سلام سلام او د تلویزیون کتونکو ته سلام او احترام وړاندې کوم. لومړی خو د دې مسلې هغه سیاسي عوامل چې دي په دې وروسته خبرې کوم، په دې بحث کوم چې د خبرې منطق هغه څه چې توجیه کوي په هغو غواړم بحث وکړم. د بحث د دې لپاره توجیه کیږي چې یعنې د سولې لپاره یوه سیمه پیدا شي چې هلته خبرې پکې وشي. د چا سره خبرې پکې وشي؟ د حکومت سره. نو طالبان خو له سره حکومت سره خبرې کوي نه، په تکرار دا خبرې کوي چې حکومت سره خبرې کوو نه کوو، امریکا سره کوو. د امریکا سره کوو. نو د امریکا سره خبرې په قطر کې اسانه دي که په هلمند کې؟ فاصله هلمند کې اسانه دي. په دې خبرې کې هیڅ ډول عقلانیت نشته، هیڅ ډول منطق نشته پکې. د امریکایانو خبرې دي له بیلابیلو خولو یې وخت نا وخت وباسي او غواړي هغه لوري ته چې افغانستان د دوی په پلان کې دي چې هغه طرف ته باید لاړ شي، له دغو خبرو اصلا هغه هدف دی. که لږ واضح خبرې وکړو، یو پلان دا دی چې افغانستان کې یو پیاوړی مرکزي دولت باید نه وي، یا لږ تر لږه یو کمزوری مرکزي دولت چې ټول افغانستان باندې کنټرول ولري، دا باید نه وي. د امریکایانو د پلان له مخې د قدرت متفاوت جزیرې باید وي. د امریکایانو دغه پلان پر اساس په یو ځای کې یو جنګ سالار باید واکمن وي، په یو ځای کې باید یوه ډله واکمنه وي، په څو ولایتو کې باید طالبان وي، بیا د طالبانو ځینې ډلې په یو ولایت کې وي، ځینې ډلې په بل ولایت کې وي. په دې شکل یو ملک الطوایفي حالت باید وي، او دا د امریکایانو په ګټه دی ځکه چې د دوی
د اهداف سره سم افغانستان باید د نظامی دهلیز په توګه وکارول شي. ملک الطوایفی او د قدرت بیل بیل جزیره په طبي شکل د پیاوړی دولت مخه نیسی او یو پیاوړی دولت په طبي شکل د امریکانو د اهداف مخه نیسی. نو وحدي سبحان الله کوم ده پیاوړی دولت کوم ده مرکزی حکومت کوم ده دا حکومت خو به دغه نم پم دی وضعیت اخته ده د امنی خپل د امنی په قومندانانو تسلط نه لري په خپل والیانو باندې نه لري په خپل وزیرانو باندې نه لري نو کوم شی په خرابيږي مرکزی حکومت چې مونږ یاد او پیاوړی دولت چې مونږ یاد او احیانا کې اوسې طالبانو سره شي نو د دې حکومت چې په خرابيږي یو خدای دې چې موږ کړه د اشرف غنی په اړه فکر کوو یا د ملي وحدت د حکومت په اړه فکر کوو بیا دا خبره صحیح ده مګر افغانستان دې تر څو پورې به دغه ډول عذاب لکه د اوس شي د ملي وحدت د حکومت تر نامه پر نازل دی دغه عذاب خو تر اخره پورې نه وي خو خلاصيږي به د تمه ده چې افغانستان به سم طرف ته ځي هڅه به کوي افغانان به هڅه کوي چې سم دولت ولري نو معنا خو دنه چې اشرف غنی دوی دایمي ولسمشر دی یا د ملي وحدت حکومت نو دوی تر اخره منلای دی یو یعنی د دې اوږدمهاله پاس دی چې په اوږدمهال کې د دولت مخه د دې پیشنهاد هدف تاسو دا وایي چې په افغانستان کې د یو مرکزی حکومت مخنیوي او د ملک توایفی حالت مسره وستل دی په یو ځکه یو حاکم دی په بل ځکه په بل حاکم دی د دې سره لپاره د دې لپاره چې کله متفاوت او متخاصم ډلې په بیلابیل ولایتونو بیلابیل جغرافیو کې واکمنی وي پیاوړی مرکزی دولت نیوی امریکان په اسانۍ خپل هدف ته رسیدلی شي همدا اوس د کابل او د یا د ارګ او د عطا محمد نور لانجه ده د ټول شواهد د دې چې دواړو شاته د امریکایانو لاس دی یعنی دلته ولسمشر ته ویلي و چې لری کله وظیفه یې هلته عطا محمد نور ته ویلي و چې پکې ټینګ کړه داسې په ځینې نورې هڅې هم کوي دلته به یو طرف ته به یو څه وایي بل طرف ته بل څه وایي په داسې حال کې چې د دواړو طرفو سیروم به د امریکایانو نه روان وي دواړو په اصطلاح د دواړو هغه سیاسي قبله به امریکایان وي د دواړو هغه لارښود او پیر او مرشد به امریکایان وي یعنی غواړي دغه سیمه بلا بل جغرافیه کو بلا بل دلی ولري یو هغه به د خپل اهداف لپاره وکړي صحیح دا اهداف څه دي څه اهداف دي چې افغانستان باید دغه سیمه په ټوټو تقسیم شي ورته او زه مخکې د دې چې بس روان لړ شو دا دومره خطرناک توتیه ده زه په دې باور یم چې طالبانو ته 5-2-3 ولایت ورکول کیږي خدای شته افغانستان ورته پریښودل شي داغه نه چې یو سیمه ورکول کیږي داغه نه خدای دا چې ټول افغانستان ځکه سید شته افغانستان پریښودل به طالبان ته ستونزې جوړې کړي خطر به وي مګر د څو ولایتونو پریښودل تر هغه ډیر خطر دی چې ټول افغانستان خطر دی څه خطر دی په دې وروسته به خبرې کوو چې څو ولایتونه په لاس کې وي خصوصا په دغه سوالات کې چې به دا غنم ولایتونه د مرکزی حکومت سره چرته دي وزیران خپل کابینه د مرکزی حکومت سره نه دانو ولایتونه خلا ګراند دین کو خوشبختانه مولوی صاحب تشریف راوړو مولوی صاحب ستوري مشي په خیر راغلی استاد ای پیشنهاد به نام سل صورت میگیرم قبلا هم چون یک پیشنهاد شده بود لیکن طالبا رد کرد که چند ولایت به طالبا سپرده شد اگر طالبا پایگاه نظامی امریکا را قبول کنم آلی از ادرس خب اهداف امریکا هرچی هست و بحث جداست لیکن از ادرس حزب اسلامی چون این یک پیشنهاده که بعضی مناطق به طالبا داده شد یک منطقه به طالبا داده شد چون ارزی بیم میکنید بسم الله الرحمن الرحیم و بینستاییم سلام به شنونده و بینده همکاران تخنیکی شما و شرک حاضر در بعض مولای صاحب شاهد و آقای وحیدی پیش از اینکه به این سوال شما جواب بگویم از منظر حقوق بین الملل و حقوق اساسی می خواهیم به بحث حاکمیت شرعی مختصر داشته باشم همه می دانند که دولت سه عنصر یا سه مؤلفه اساسی داره به ترتیب خاک سرزمین و نفوس یا جمعیت و عنصر سوم متشکل دولت حاکمیت است حاکمیت ویژگی های خاص داره مثل مشخصش نام میگرم وحدت حاکمیت است تفکیک ناپذیری حاکمیت است و مطلق بودن و دائمی بودن حاکمیت است متعاد تذکری مطلب خیلی ضروری است که این توضیحات بر اساس دموکراسی لیبرال که از دولت صورت میگیره از دیدگاه اسلام هم بحث کاملا واضح است که در سرزمین اسلامی فقط یک امیر یا خلیفه مسلمان ها می باشه و دومی
ناممکن است و اسلام را اصلا نمیپذیرد. خب من میایم با یعنی بر ترتیب مرجع حاکمیت یکی است، واحد میباشه. سر حاکمیت میخوایم بپیچم که وقتی که ما از وحدت حاکمیت گپ میزنیم، حاکمیت و دولت لازم و ملزوم هم دیگر هستند. بدون دولت حاکمیت معنا نداره و بدون حاکمیت دولت معنا نداره. و دیگر یکی از تعریفی که در مورد حاکمیت صورت میگیره که حاکمیت غیر قابل تجزیه است یا غیر قابل تقسیم است. سر و مسائل به حساب خود ریزیش نمیپیچیم، میخوایم بگویم که حاکمیت ملی در کشورها یکی است و توسط یک مرجع از نظر دموکراسی لیبرال غربی ممثل حاکمیت یا صاحبای اصلی حاکمیت مردم هستند و نهادهای نماینده از مردم یا نمایندهایی که به نمایندگی از مردم میخواهند حاکمیت تمثیل کنند یا در حقیقت من غیر مستقیم حاکمیت چی میکنن تمثیل میکنن. به می اشاره بسنده میکنیم. من به سوال شما، متاسفانه از آغاز ایجاد اداره موقت و بعدن دولت انتقالی اسلامی و بعدن لوی جرگه استراری و تشکیل قانون اساسی و انتخابات ریاست جمهوری اول و بعدن دوم و سوم و انتخابات اول و دوم پارلمانی، امریکایا در رأس و بالطبع کسایی که اعضای ائتلاف بودن و دولتی که تحت اشراف نیروهای خارجی در افغانستان بعد از کنفرانس مائده بنا آمد یا اراده چی را نداشتن تمثیل مردم یا بگویم صلاحیت تمثیل اراده مردم را نداشتن و چشم و گوششان متوجه فرامین و هدایات خارجی ها بود و خارجی ها از آغاز تصمیم نداشتن که ما صاحب یک دولت به معنای واقعی کلمه از نظر حقوق بین الملل و از نظر حقوق ملی کشور را شیم. به این معنا حاکمیت اما قسمی که در ماده 4 قانون اساسی تصریح شده که متعلق به ملت است، آیا واقعا حاکمیت در افغانستان متعلق به ملت است؟ 17 سال از حضور قوای خارجی ها در افغانستان سپری میشه و هنوز حریم فضایی ما در دسترس خارجی است، بنادر ما در دسترس خارجی است. بنابراین ما نمیتونیم از حاکمیت کما حق او قسمی که در تعریف پیشتر من متذکر شدم گپ بزنیم. بنابراین هر نوع حرکت برای تجزیه حاکمیت در حقیقت تجزیه افغانستان است از منظر حقوقی. اگر در زمان آقای کرزی این زمزمه چاق شد و حتی بسیار پیشرفت کرد که نو ولایت با مخالفان مسئله دولت سپرده شود و اخیرا از هر زبان هر نهادی که این موضوع مطرح میشه، ما نمیتونم به صراحت بگیم ولی میتونم بگیم که گپایی که از آدرس های مختلف به ارتباط واگذاری یک بخش از افغانستان به بخش از مخالفان مسئله دولت مطرح میشه، این گپ ما نیست، این گپ خارجی است. گپ خارجی است. خب سیاستمدارای ما با استمزاج از وضعیت موجود میخوان برابرداری سیاسی خود کنن، ولی کسایی که روی منافع اولیای افغانستان فکر میکنن، افغانستان با چند خطر مواجه است. یکی از خطراتی که برای سخت سرمایه گذاری میشه تجزیه افغانستان، نه تنها افغانستان بلکه تجزیه کشورهای منطقه است. تجزیه ایران، تجزیه پاکستان، تجزیه افغانستان، تجزیه ممالک آسیای میانه، این در سلاوی کار سازمانهای استخباراتی است که او را فعلا نمیخواین به این صراحت و به این علنیت افشا کنند، ولی این تمام ولی یک پروژه است، گام هایی است که برداشته شده. بنابراین تجزیه افغانستان در سرلوحه کار دراز مدت نیروهای خارجی است و میخواین که افغانستان، نه تنها افغانستان، کشورهای منطقه نقشش بخی دیگرگون شود. مثلا کشور به نام بلوچستان ایجاد شود، کشور برای اسماعیلی ها در شمال شرق افغانستان از ترکیب یا از بخشی از خاک افغانستان و تاجیکستان و افغانستان و پاکستان ساخته شود و ارتفاعات پامیر که به نقطه حاکم بر چی است در بر جهان میگیم و در کل آسیا است، این باید برای یک کشور به نام اسماعیلیه باید سپرده شود و سایر حرکات است که پسان سر از این صحبت میکنیم. بله که درست است که هدف امریکا است، هدف استعمار است، لیکن تنها از امریکا سیاسیون افغانستان چرا، رهبرای افغان چرا به خاطر اهداف کوچک سیاسی افغانستان فدای اقسم کنه؟ ما پس اون زری صحبت میکنیم. مولوی صاحب زمګه بس په دغه باندې او دغه پیشنهاد مخکنم کېده د خبره مدره کېدل چې اوسې مده طالبان ته اوس پرل شي په دې وختونه کې یوازې د سولې د خبرو نه
دا دلیل مور سره اضافه کیده چې پاکستان کې په بازي طالب مشرانو باندې د غفزا تنگ شوی او د غي فامیلونو لپاره اته قندار امنی قماندان دا خبره یاد کړم چې الته اوسېږي بازي فامیلونو. لیکن اساسي خبره د اصول او فیصله چې مرکزی حکومت سره خبرې اترې وکي د خبراتو لپاره دا حتمی ده چې په داخله افغانستان کې اوسېمو وسپارل شي، نور امکان نشته. ده څه خبره ده خانوم؟ دا خبره ده کنه څه قصه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. تاسو ټول حاضرین او محترم کتون کولیدون کو د خپل سلامونه او نیکی جوړاندې. زه اصلا په دغه خبرو باندې ډیر پوه نه یم چې د حکمتیار صاحب یا د یو بل چا دغه سی غوښتنه یا اظهارات هغه په څه قسم او چې یا ولایات ورکول غواړي یا څه ساحې چې هلته د خلکو ته د شپو تېرولو یا د راجمع کیدلو یا د یو سکون او د اطمینان یو فضا جوړول داسې دا مطلب دی. خو په هر صورت هغه چې د هغوی یو نماینده وي او دلته خبرې کړې وي نو دا خبره به ښه وي. د جنگ دپاره زما په خیال چې څومره علل او عوامل دي، که هغه علل او عوامل د منځه لاړ نشي یا بحث پرې ونشي یا د هغوی معقولیت او د هغوی منطقیت او استدلال ونه کړی شي، ما په خیال چې دا مشکل دا په داخل کې که طالبانو ته یو ځای ورکړی شي دا مشکل نه حل کیږي. یعنی که امریکایان وایي چې موږ نه وځو او دلته به زموږ پوځي اډې او که یو ځای ورته ورکي او که ورنه کړي نو مشکل خو پاتې دی، ځکه چې طالبان هم داسې نه دي چې طالبان ټول بغیر د قید و شرط نه به د خپل مشر ومني او مطلق به یعنی مطلق او هغه مشر هم نشته. اوس هم طالبانو کې مخالفینو کې درس پیدا شوی دی او په افغانستان کې داسې خلک شته. زه خو د ولایاتو سره تګ را تګ کوو، داسې خلک شته چې هغه که په ظاهر کې خپل کاروبار هم کوي هغه د مخالفینو سره هم یو ام نظری لري په ځینې شیانو کې او هغه د ملت د یو لوی برخې غوښتنه ده چې خارجان باید یا ووځي او یا خپله دقیقه نیټه د وتلو وټاکي. که دا ونه شي د دې معنا دا ده چې دی په افغانستان کې پاتې کېدل غواړي او دا د افغانستان د اشغال په معنا ده او دلته د دې اډې چې دي او دا اډې او په اډو سره دا منل چې دلته که دی یو جرم هم وکړي نو په افغانستان د قوانینو مطابق به نه محاکمه کیږي، دا زمونږ نقض د حاکمیت شرعي دی او نقض د حاکمیت ملي دی. مخکې د حاکمیت خبره راغله چې دلته زمونږ قوانین خو شرعي قوانین دي، د شریعت حکم خو بدای چې دا څوک چې په دې جغرافیه کې محدوده کې دا جرم وکړي نو هغه باندې به دا حکم جاری حد جاری کیږي یا دا حکم به هغه باندې کیږي او ته وایي چې نه دا به نه کیږي. دا خو تعطیل دی د احکام شرعیه او تعطیل د احکام شرعیه په افغانستان کې نه رئیس جمهور کولی شي، نه ملي شورا کولی شي، نه شورای علما کولی شي، نه سیاسي عذاب کولی شي، ځکه چې شریعت باندې موږ ټول ماموري پاتې شو. دا چې په یو چو کې د یو جرم وکړي او زمونږ امنیتي ځواکونه دې ته لاس نشي اچولی خو دا حاکمیت نقض د حاکمیت ملي دی. یعنی سولې د پاره دا دی چې دا مثلا دا مهمه نه ده چې قطر کې خبرې کوي، زه خو یم که په افغانستان کې د قطر خبرې وشي که دی افغانستان کې په ځای کې وموسیږي او په افغانستان کې خبرې وشي بین الافغاني مذاکرات په افغانستان کې ښه کامیابیږي. په افغانستان کې ښه دي، په همدې کابل کې د مذاکرات وشي، په جلال آباد کې دي وشي، په هرات او مزار کې دي وشي. دا مذاکرات اصل کې حسن نیت، اخلاص، صداقت، معاهداتو باندې د باور او عمل کول، که دا شی نه صداقت نه چلولی خود مختاری نه تاسو سوچ وکړئ. هغه ورځ یو خبره د امریکا رئیس جمهور وکړه، امریکایانو وکړه چې موږ د طالبانو سره خبرې کول نه غواړو. یو دم زمونږ د حکومت نم دا آواز اوچت شو
چې موږ به د طالبانو سره خبرې د جنگ په ډګر کې کوو پرونه غوړ ازي به د قید او د شرط نه پیشنهاد کړي نو دا تزلزل دا بي ثباتي دا موږ سولې طرف ته نه بيي او زمونږ د داخلي اختلافات تو ګوره طالبان یا مخالفین د دې داخلي اختلافات نو دا الهام نخلي چې دا خپل منځ کې په جنگ دي نو دی له دریم قوت په کار دی چې دا مګه په شو سره وزغلی یو دریم قوت دا میدان ونیسي او په دې تمي نو دا داخلي وحدت چې زمونږ نشته حاکمیت چې مونږ ویو یا وحدت ویو نو په نظام کې چې وحدت نه هغه یوازې په صلح کې نه هغه ټول پرمختګونو او انکشافاتو کې نشته مې بدل نو ک طالبانو ته د یوې سیمې سپارل نتیجه افغانستان ته سول نه ده سول لپاره نور شرایط پکې دي دا خبره پکې دونه مهمه خبره نه ده عوامل دي نو به دغه پیشنهاد هدف او نتایج افغانستان ته څه دي دغه وزارت مخکې په سبا شو نورم په باس کو اوس یو لنډه د ملل د بینر سبا ستې ده مورکو